السلام علیکم درنو زده کوونکو ته ما څرګندوم چې روغ او جوړ یاست راځو د لسم کلاس په بایولوژي کې په چپټر نمبر 4 کې وایرس باندې بحث کوو دا وایرس موږ وینو چې په انفیکشوس ایجنټ کې راځي هغه باندې موږ مخکې بحث کړی اوس راځو په خپل په دې وایرس باندې بحث کوو چې دا څه دي او څه شی کولای شي موږ تاسو لپاره څه تاوان دي او څه فائدې دي ګورئ اول خو تاسو دا زده کړئ چې دا وایرس نان لیوینګ پارټیکل دی مطلب څه شی دی نان لیوینګ پارټیکل نان لیوینګ مطلب غیر ژوندی صحیح ده او پارټیکل ذره نو دا یو نان لیوینګ پارټیکل دی په خپل دا وایرس چې کوم دی ګوره دا ژوندی نه دی ولې ګورئ د ژوندي موجود چې کوم حواس دي لکه موږ تاسو ویلي که نه په هغې کې یو موږ ویلي ریسپایریشن صحیح ده ریسپایریشن دا نه کوي ژوندی موجود تنفس کوي خو دا وایرس تنفس نه کوي په خپله وده چې کومه دی وده یا ګروت ژوندی موجود دا یي که نه چې هغه ګروت وکړي ژوندي موجود خاصیت دا ده چې هغه به ګروت کوي خو دا وایرس ګروت نه کوي دقسې د ژوندي موجود دا خاصیت ده چې هغه به تغذیه کوي خوراک به کوي نیوټریشن به کوي که نه لکه خوراک به کوي تغذیه به اخلي د ژوندي موجود دا خواص دي خو دا وایرس چې کوم دی دا خواص پکې نشته دي نو ځکه موږ وایو چې دا نان لیوینګ پارټیکل دی مطلب غیر ژوندی ذره ده خو یو شی دی که نه چې دوی ریپروډکشن کوي څه مقصد ریپروډکشن مطلب د مثل تولید تکاثر دا کوي ژوندی نه دی خو په خپله په ژوندۍ حجره کې دوی تکثر کوي ګورئ کله چې وایرس هغه حجرې ته ننوځي او په حجره کې چې کوم سایټوپلازم د هغې د موادو نه استفاده شروع کړي د هغه مصرفوي دقسې دا وایرس چې کوم دی دا په خپله تکثر وکړي ګروت وکړي زیات شي ډېر شي که نه دقسې دا چې کله زیات شي نو هغه حجره مړه کړي دوی خو تیار زیات شوي دي حجره مړه کړي راوځي بهر هر یو وایرس چې کوم دی هغه نورو حجراتو ته راشي او دقسې دا ټول وژني ګورئ کله چې وایرس د تاثیر لاندې یو حجره هغه تاثیر نه لاندې که نه هغه تخریبوي نو د ناروغۍ کوم مشخص علامات چې کوي هغه ښکاره کېږي لکه تاسو خیال کړئ دا ریزش ولوئ یا مالګې ولوئ دا چې کله انسان ته ولګېږي د ناروغۍ په وخت باندې د ده دا کومې چې کوم دی او دقسې دا پوزه د دې د داخلي غشا د حجرات چې دا د وایرس د اټیک نه لاندې د حملې نه لاندې هغلته دا تخریبي یا زموږ ستاسو د کومې چې کوم دی یا ستونی دا درد کوي او د پوزې نه څه شي مایعات راوځي داسې څاڅکي دا وایرس چې کوم دی که نه دا په خپله یا ډي ان اے لري او یا څه شی لري آر ان اے دا خبره یاده کړئ چې دا وایرس څه شی دی وایرس دا په خپله ډي ان اے لري صحیح ده او یا به څه شی لري آر ان اے به لري دواړه به نه لري ښه جنیټک میټیریل چې کوم دي یا نیوکلیک اسیډز هستوي تیزابونه د هغې نه به یا آر ان اے لري یا به ډي ان اے لري دواړه نه شي لرلی پلس دا یو کوټ لري څه شی کوټ پروټین کوټ دی د پروټین نه جوړ شوی یو پوښ دی هغې ته وایي کیپسید دوی یو پوښ لري د پروټین نه جوړ دی هغې ته موږ کیپسید وایي دوی داسې جوړښت دی جوړښت یې اصلا داسې دی که نه دا د دوی د خواص شانتي ما تاسو ویلي اوس به راځو د دوی به دا سټرکچر وایو دا جوړښت یې وایو اول خو همدا خبره شته چې سټرکچر کې به موږ داسې وایو چې دوی څه شی لري نمبر 1 څه شی لري یا به آر ان اے لري په جنیټک میټیریل کې هستوي تیزابونه چې کوم دي او یا به په دې کې ډي ان اے لري دواړه نه شي لرلی پلس دا به څه شی لري پروټین کوټ به لري پروټین د پروټین نه جوړ شوی یو پوښ چې هغې ته موږ کیپسید ویلو صحیح ده کیپسید دوهمه برخه د دې څه شی ده دا د درې برخو نه خپله جوړ دی دوهمه برخه چې کوم دی یو خو آر ان اے یا ډي ان اے شو بل چې کوم دی پروټین کوټ شو کیپسید درېیمه برخه څه شی دی د دوی یو انویلوپ دی مطلب داسې یو غشا شانتې دا یو انویلوپ دی صحیح ده یو پوښ شانتې دی او هغه چې کوم دی د میزبان حجرات چې کوم دي د هغې نه اخیستل شوې غشا ده یو پرده شانتې ده بل چې کوم دی د دې وایرسونو ټایپس قسمونه دي ستاسو په کتاب کې هغه ټیبل شانتې ورکړی دی دا وایرس د خواص دغه بیماري رامنځته کوي د علائم هغه تاسو ګورئ عمومي معلومات انشاءالله سره به خلاصېږي خو ګورئ راځو موږ د دې وایرس ټایپس قسمونه یې وایو مطلب ډولونه یې وایو صحیح ده ټایپس یې داسې وایو که نه چې دا په څو قسمه دي په څو ډوله دي نمبر 1 ګورئ د ډي ان اے وایرسز ډي ان اے وایرسز څه مطلب ډي ان اے خو موږ ویلي که نه چې هستوي دغه تیزابونه نیوکلیک اسیډ ډي ان اے وایرسز لکه په دې کې راتللی شي موږ سره دا هیپاټایټس ډي چې کوم دی هیپاټایټس ډي هیپاټایټس دا د ځیګر دغه چې کوم دی دا په دې کې دا په خپله د ډي ان اے وایرس دغسې بل یو چې کوم دی هرپس ورته وایي صحیح ده هرپس دا یو بل یو وایرس دی دا په خپله ډي ان اے وایرس اوس په دې هر یو کې جدا تفصیل پروت دی په دې باندې ډېر غټ غټ تفصیل او کتابونه پراته دي ارټیکل یې پرې دي خو زه تاسو ته صرف وایم چې د ډي ان اے وایرس کوم دی دا یو قسم دی د وایرسونو لکه د هغې نه چې کوم دی یو هیپاټایټس بي بیماري چې کومه ده د هغې دا ډي ان اے وایرس یا دغسې هرپس چې کوم دی دا ډي ان اے وایرس
بل دی آر ان اے وایرس. څه شي؟ آر ان اے وایرس. تاسو ګورئ آر ان اے وایرس ما تاسو ویلي چې دا دواړه نشي لري، یا به ډي ان اے لري یا به آر ان اے لري. آر ان اے وایرسز کې موږ سره کوم څه شی راځي؟ تاسو انفلوئنزا پیژنئ. انفلوئنزا بیماری چې کوم ده هغه د آر ان اے وایرس لرونکې ده. ښه انفلوئنزا دقسې بل ایچ آی وي چې کوم دی یا ایډز موږ ورته وایو، ایچ آی وي یا ایډز بیماری چې ورته وایو دا په خپله آر ان اے وایرس دی. یا بل چې کوم دی په دې کې موږ سره کووډ 19 کورونا وایرس چې کوم هغه په خپله آر ان اے وایرس. بل چې کوم دی موږ سره دریم قسم د دې کې بیکټیریوفیج. څه شی؟ بیکټیریوفیج. تاسو د دې نوم ته وګورئ بیکټیریوفیج. ګورئ موږ خو تل لیکچر کې په بیکټیریا باندې خبره وکړه کنه چې دا څنګه جوړښت لري، موږ ته څه تاوان لري، څه فواید راته لري. په بیکټیریا باندې موږ خبره کړې، خو موږ بیکټیریا موږ داسې لکه ذهن کې واخلو چې دا موږ تاسو بیماران کولی شي. صحیح ده؟ پیتوجنسټي لري، یو قوت دی په دې کې چې هغه موږ تاسو بیماران کولی شي. خو سر د پاسه سري پښتنو متل دی چې سر د پاسه سري د دې بیکټیریا لپاره بیکټیریوفیج دا یو وایرس دی. دا وایرس چې کوم دی دا راځي او څه شی خوري؟ همدغه بیکټیریا چې کوم دا خوري، دا تېروي، بکټریا په نښه کوي، هغه ختموي. سر د پاسه سري کنه. اوس راځو وایو چې د دې افیکټس څه شي او ډیزیزز، مطلب د دې تاثیر به څه شي. ګورئ دلته تاسو وګورئ د دې افیکټس چې کوم دي یا تاثیرات هغه دا به زه ولیکم افیکټس. صحیح ده؟ افیکټس تاثیرات او دغسې ډیزیزز. موږ تاسو لپاره کومه قاعده لري که نه، یا مثال موږ تاسو چې یو شی پېژنو هغه موږ له یا پیدا لري یا به خطر دی، خو که پیدا لري هغه موږ تاسو رانیسو کنه ژوند کې تکار، او که چېرته پیدا نه لري خطر لري بیا د ځان بچ کوو. اوس راځو د دوی د افیکټس وایو، تاثیرات وایو، د دوی بیماریان چې کوم ډول تاثیر په موږ تاسو باندې لرلی شي. تاسو وګورئ په انسانانو کې چې کوم دی، په انسانانو کې په هیومن کې، صحیح ده؟ هیومن انسانان چې کوم دي په دې کې دا کامن کولډ دا عام زکام چې کوم دی دا ورځ موږ تاسو سره وسیل کې دا ژوند دی کنه موږ بیماران کې ور سره مخ کیږو. دا کامن کولډ چې کوم دی دا په خپل څه شی وایرس دی. دا بیماری موږ تاسو کې راوځي کولی شي. یا بل بیماری د ایچ آی وي، تاسو تمام وخت ویلي ایچ آی وي دا ایډز کوم ته موږ وایو دا شو دا په خپل د دې یو دغه یا د موږ تاسو چې تیر کړه نو سره شل کې کووډ 19 انسانانو کې دغه شانتي بیماریاں یې منځ ته راوړي. عام زکام شو، ایچ آی وي شو، دغه کامن کولډ دغه کووډ 19 شو. دا زموږ تاسو په انسانانو کې تاثیرات شو. دا یو عام مثالونه تاسو سره آشنا یې، هر ورځ د دې باندې بیماری دی کامن کولډ عام زکام. بل چې کوم دی موږ تاسو سره انیمل، تاسو دا حیوانات کنه موږ تاسو سره ډېر ربط لرو کنه د هغې نه موږ تاسو استفاده دې کوو. په انیملز کې دا څه شی کولی شي؟ ګورئ په انیملز کې تاسو به نوم اورېدلی FMD فوډ اینډ ماوث ډیزیز، طبق دی وایي پښتو کې. دا په خپله د دې وایرس کار، د دې وایرس تاثیرات په حیواناتو باندې FMD بیماري پکې رامنځته کوي. یا دغسې بله چې کوم دی ریبیز تاسو به ورسره آشنا یې. دا سپی چې کوي دی د هغه په لاړو کې یو قسم وایرس دی، هغې ته موږ ریبیز وایو. هغه کې چې کومه بیماري رامنځته کېږي هغه دا وایرس دی رامنځته کوي په حیواناتو کې. او دا زونوټیک هم ده، د انسان نه حیوان ته، حیوان نه انسان ته انتقالېدی شي، ټرانسفر کېدی شي. په دې معنی بلا شی لیکچر پرتې دي، بلا شی ارټیکل دی، بلا شی تفصیل دی پروت دی. خو زه تاسو ته اوس د دې په انسان باندې دغه تاثیرات دي، دغه عامې بیماریان دغه وایرس پکې رامنځته کوي. یا دغسې حیوان چې کوم دی په دې معنی دغه عامې بیماریان موږ تاسو سره ډېر مخکې دا د وایرس کار دی. دغسې په پلانټ کې چې کوم دی په پلانټ کې په نباتاتو کې پلانټ کې په دې کې بیماریان رامنځته کوي. لکه هغې کې یو دانه ده ټوبیکو موزایک وایرس، دغسې دا بیماري ده پکې د دې پاڼو باندې داسې موزایک شکل شانتي پاڼې داسې خرابېږي لکه د موزایک شکل. تاسو موزایک پېژنئ. اوس دا چې کوم دی زراعت مربوط خبره ده، خو لکه دا وایرس چې کوم دی په انسان باندې، په حیوان باندې، دغسې په نبات ژوندي موجودات باندې په دې ټولو باندې تاثیر لرلی شي. دا افیکټس دا ډیزیزز دا د دوی کارونه دي چې موږ تاسو لپاره کوي. خو د دوی لپاره یو پریونشن پکار دی، وقایه پکار ده. مطلب چې موږ تاسو په دې باندې بیمار نه شو، په دې باندې ککړ نه شو. ورې د پریونشن لپاره چې کوم دی صحیح ده پریونشن مطلب وقایه. دا مرض په خپله شته نه دی، صحیح ده دا مرض په خپله نشته دی او ته غواړې چې په دې مرض باندې اخته نه شي. د دې ته موږ وایو هغه کارونه چې ته کوې هغې له پریونشن وایي، وقایه ورته وایي. وقایه د درملنې نه بهتره ده. تاسو خو اورېدلي که نه؟ وګورئ د دې په پریونشن کې به اول څه شی کوو موږ؟ ویکسین. چې کله ته ویکسین وکړې څه شی کېږي خبره یې ستا د امیونټي څه ده؟ قوت مدافعه امیونټي دا اوچت شي، دا ډېره قوي شي. ستا په بدن کې چې کومه آرمي دا فوج دی
او د دښمن خلاف جنګيږي هغه وایرس بکټیریا فنجای کنه ار یوي د هغه خلاف جنګيږي هغه ایمیونټي ده د ایمیونټي قوي شي سرحدات مضبوط دي داخل ته څوک نه راځي داخل کوم دغه چې کوي مخالفین هغه ختم شي نو ګورئ ویکسین متکای چې ویکسین وکړي چې ایمیونټي څنګه شي اوچته شي نو بیا پتا باندې د دې وایرس ټول درس دغه څه بل چې کوم دی موږ تاسو اسلام مبارک دین متوي چې کلین لنس مطلب دا صفایي چې کوم پاکواله نیم ایمان دی او د څه کنه ډیر دغه تاسو په دې باندې ورېدلی کنه نو ګورئ صفایي پکاره موږ تاسو صحیح او پاک ژوند نو ګورئ دغه څه ډیر پریونشن او وقایع دي دا شته خدا تاسو ته ما یو عام میسج درکړ چې تاسو باید اول ویکسین وکړئ او پاک صحیح ژوند دا چې مراد دی ان شاء الله تاسو به دې شی نه د دې افتون نه بچ یاست نو دا زموږ تاسو د نن ورځې لیکچر د وایرس په اړه سی سون ان شاء الله نیکسټ لیکچر